قرآن د خیانت کوونکو خلکو په باره کې سوای. الله تعالی فرمای او ته د خیانت کوونکو لپاره جګړه کوونکې م جوړېږه، او ته د هغو کسانو له طرفه جګړه م کوه چې له خپلو ځانونو سره خیانت کوي. بېشکه الله له هغه چا سره مینه نه کوي چې ډېر خائن سخت ګناهګار وي. دوی پټول کوي، له خلکو څخه او له الله څخه پټول نه کوي.